الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، قد قلت لكم أذكر في آخر المباحث بحث ترجمة المؤلف أي الإمام المسلم. الحمد لله قد فرغنا من البحوث، الآن أبحث في ترجمة لإمام المسلم رحمه الله رضي الله عنه. الترجمة يقال لاسم المصنف وللقبه ولكنيته ولبعض أحواله من الأساتذة الكرام وتلاميذه قابل الاحترام. أعني خلاصة الكلام، ترجمة لمؤلف أو ترجمة لمصنف هي مشتملة على أشياء، أحدها اسمه وكنيته ولقبه، وهكذا أساتذته وتلاميذه وبعض أحواله التي قد لحقت معه في هذه الدنيا. تفصيل الكلام: مسلم اسمه مسلم بن حجاج بن مسلم، مسلم بن الحجاج بن مسلم الكوساج القشيري النيشابوري. نيشابور قرية في خراسان. هذا اسمه. أما لقبه عساكر الدين، أما كنيته أبو الحسين. فهذه هي ترجمته، يعني اسمه ولقبه وكنيته. تم الكلام. بعض الكتب مشهورة باسم المؤلف وباسم المصنف. مثلا كتاب من الكتب حمد الله، كتاب من الكتب حمد الله، كتاب من الكتب قاضي، كتاب من الكتب صدرة. فهذه الكتب مشهورة بأسامي المؤلفين وبأسامي المصنفين. هكذا مسلم، المسلم اسم المؤلف، وهكذا كتابه مسلم شريف الجامع الصحيح لمسلم، مشهور باسم المؤلف. مؤلف مسلم، مؤلف مسلم. هكذا في بعض الكتب الأخرى. ولد في 202 وقيل 205 وقيل 207 هجری. أقول لكم بطريق الاختصار لكي لا تعبوا في كتابته.
كتابة الألفاظ المفصلة صعب مشكل فيه شدة، لذا قيل لكم أو قلت لكم 202 وقيل 205 وقيل 207. وفاته بطريق عجيب وبطريق غريب استفسر منه بعض تلاميذه من الرواية، استفسر منه بعض تلاميذه من الرواية ففتش الرواية وفتش الخطبة وطالع فطالع لكي يخرج هو الحديث. وفي هذا الحال كان يأكل التمر من طبقة أكل فأكل وكان فكره مغمورا في فتش الحديث وفي تفتيش الحديث وفي استخراج الحديث، فلم يفهم ولم يتفكر ما أكله، أكل فأكل إلى أن صار هذا الأكل سببا لمرضه وسببا لوفاته رحمه الله. وهذا أمر في هذا العرف العام غير غريب، يقع تارة فتارة لبعض العلماء الكرام وطلباء العظام. نحاصل لكلام داره بس طالب تینا الک تاسو د نسوی دومره خپل مبارک دی والله زه پوهیږم چې تاسو به پوهیږئ، تاسو به یقینا پوهیږئ د خدای په فضل او کرم سره. ولی اسی دا زړه مې دی او ډیر کمزوري طالب د پاره کله کله وغواړي چې پښتو کې مو وایا. نو مسله دا چې چاته نه تاسو کړو حضرت دا روایت هغه به ګورم نو مطالعه کولا نو داسې مطالعه کې خوراک کو نو ډېرې کړې او هغه باعث د وفات د موت ثابت شو. داسې یقینا موږ سره ذاتیم کېږي، تاسو سره هم کېږي. والله پرون ماسپښین هم ما سره داسې شي دي څه ټکې نیم مې کته نو اکاوه ماته کېږي زمانه یخه شي داسې شي لکه اوبه بیا راله ګرمه کړي، کله بیا یخه شي نو بیا نه وایم کور کې چې ماله ګرمه کړي. زم دا اوس بار سړی ویلی هم نشي ځکه ما شاجي خو نور ماشاءالله یو که نه نو مثلا موږ یو ځله ویلی شو دویم ځله نه. شاجي داسې چللی که نه ستا هم دغه حال نه صحیح. نو بس چونکه موږ دواړه د حقوق العباد ډېر خیال ساتو داسې چللی که نه نو داسې چانه یریږو نه او که نفس الامر کې یریږو نو وینا ته ضرورت څه دی نو وینا ته خو ضرورت نشته که نه. نو دا مسله ده. لاندې ګوره سبق ته مړه لمکه کړه پوه شوې که نه. نو مسله دا رځي چې داسې خوراک یې کو الی ان تر دې پورې چې د هغې د وجې نه څه شی راغی وفات راغی. وفات راغی په 206 کې 261 کې. نو د دې عمر مبارک تقریبا 53 54 یا 55 دومره کلونه د دې څه شی دی عمر. الترجمة مشتملة على عدة أمور. الأول اسم المؤلف، لقبه، كنيته، وما هذا، ميلاده، وفاته،
الآن نذكر أساتذته. أساتذته مشهورة معروفة. الأول محمد بن إسماعيل البخاري، والثاني محمد بن بشار، الثالث محمد بن المسلم الكعنبي قعنبي، الرابع محمد بن يحيى الزهلي، يا الزهلي يا الزهلي، محمد بن يحيى. هذه أنتم مستعدون للإفهام؟ تفهمون كلامي؟ الحمد لله على ذلك. يعني أساتذته كثيرة غير محصورة، متعددة متكسرة، لكن أساتذته المشهورة الآن أذكرها لكم. الأول محمد بن إسماعيل البخاري، الثاني محمد بن بشار، الثالث محمد بن المسلم القعنبي، الرابع محمد بن يحيى الزهلي المسمى بإمام الزهلي. هذه أساتذته العظام وأساتذته الكرام من المهرة، من الأئمة المحدثين والمهرة لهذا الفن، أي فن الحديث. تفصيل الكلام، وضاحة الكلام، أن أستاذه الأول في نيشابورة هو محمد بن يحيى الزهلي، تعلم عليه ودرس عليه ويكون هو تلميذه والزهلي أستاذه. ودرس عليه وتعلم عليه، يكون هو تلميذه والزهلي أستاذه المحترم. لبعض الوجوهات ولبعض الحوادث أراد البخاري أن ينقل من بلده إلى نيشابورة، وفي الحقيقة الزهلي كان راضيا بإتيان الإمام إلى بلده، لأنه ضاق على البخاري السكون في بلده. فلما أراد البخاري أن ينقل من بلده فقاموا بأمر الزهلي للاستقبال لكي يستقبلوا البخاري. فلما جاء البخاري إلى بلده وتمكن للدرس وللتعليم، لكن في أول الأوقات قال الزهلي للإمام: في بلدنا مذاهب شتى من المعتزلة والخوارج والمرجية،
فإذا جاء السؤال عندك اسكت ولا تجب لكي لا يكون جوابنا وجوابك مخالفة متنازعة متعارضة فيضحكونني. فقال نعم صحيح، لكن إن الإنسان حريص فيما منع. مرة بعد مرة سأل السائل من البخاري إن القرآن مخلوق أو غير مخلوق، فسكت. لكن المحدث أو العالم لا يسكت أحيانا كثيرا بل يتكلم هو، فإن لم يتكلم لسانه يتكلم دماغه، لا يستطيع أن يسكت في موضع من العلم. فقال القرآن كلام الله غير مخلوق ولفظي بالقرآن مخلوق. القرآن كلام الله غير مخلوق ولفظي بالقرآن مخلوق. فكان في المسجد في درسه تلميذ من المعتزلة فخرج من الدرس وقال وفتش كلامه وأوضح كلامه وفصل كلامه وكذب عليه وقال إن البخاري يقول إن القرآن مخلوق، فهو مؤيد لمسلك المعتزلة ولمذهب المعتزلة، فهذا هو باعث الاختلاف بين الزهيلي وبين الإمام البخاري. قال الزهيلي لتلاميذه لا تقرأوا عليه ولا تسمعوا منه الأحاديث لأنه هو مبتدع. فخرج الإمام وخرج معه مسلم بن حجاج وهو متأثر عنه كثير، وقال يا أمير المؤمنين في الحديث دعني أقبل رجليك، دعني أقبل يا أمير المؤمنين دعني أقبل رجليك. فهذا هو التأثر لمسلم من البخاري رضي الله عنهما. نو حاصل د کلام دار ډیره خبر وګد شو، تاسو به وایي چې دې سوی نو پوه شوي په امام بخاری په بخارا کې اوسېده. یحیی بن زهیل محمد بن یحیی الزهیلی په نشاپور کې اوسېده. په نشاپور کې بلا شاګردانو یو پکې امام مسلم هم. امام بخاری په خپل قریه او په خپل بلد او خپل کلی کې تنگ شو. محمد بن یحیی ول زی ورکو به تراشه خو شاګردانو ته وی چې ډیر لوی امام د محدثین کرام را روان دي. آغا او دغه شاګردان د استقبال د پاره لاړ. امام بخاری چې کله راغی نو هغه ورته چې ګوره ما صفتوی ورکړلی، ته خامخا د فتوا ورکول کوشش مکوا، شاید زما ستاده مخالفت پر اشر فتوی په منس کې نو د مخالفت په نتیجه کې به دا خلک مونږ پورې خندنی ټوکې مسخري او دا اوس دا فتنه ناستره دا به یو سره بیا شي اوچتش، بیا به دا مسله شي زیاتش. کله چې غیر اغله نو چون کې الانسان حریص فيما منع، نو بار بار ته چار تپوس کو د قران بارک هغه به هر ځلوي چې ګوره مان دا تپوس مکوای، خو اخر کې یو کس تپوس کو
او دا خبره توکړه چې قران مخلوق دی کنه دی هغه به قران کلام الله غیر مخلوق ولفظي بالقران مخلوق قران د الله کلام دی مخلوق نه دی زما تلفظ په مخلوق دی ځکه زما فعل دی زه مخلوق ام فعل مم مخلوق دی سړی بار ته وته او دا خبره شایع کړه چې امام بخاری زمنګ پرنګ سړی دی بہرحال امام مسلم کے جب یہ بات ہوئی تو امام بخاری وہاں سے نکل گیا چھوڑ کر نکالا گیا امام مسلم نے اپنے استاد کو چھوڑ کر اسی بخاری کے ساتھ چلا گیا اور تعصر کا تو یہ عالم تھا کہ کبھی کبھی فرماتے تھے یا امیر المؤمنین فی الحدیث دعنی اقبل رجلیک یا امیر المؤمنین فی الحدیث مجھے چھوڑ دے میں آپ کے پاؤں سے بوسہ لینا چاہتا ہوں بوسہ لیتا ہوں آپ پاؤں سے آپ کے قدموں سے یہی عالم تھی تعصر یہ بات ختم ہو گئی ابھی یہاں پہ ایک مسئلہ باقی رہ گئی کہ اس کی حیثیت کیا ہے کہ القرآن و کلام اللہ غیر مخلوق وغیرہ یہ بات ماشاءاللہ آپ شرقائد میں پڑھ چکے ہیں آپ یاد کیے ہوئے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے تو حاصل الکلام علی وجہ ينکشف به المرام ان القرآن المبارک سړیا مونږ ممړی و یا بجوندی و اور انشاءاللہ دا بد دې درس تر امتیازي دا بد دې درس شي چې دا په دریو جبو کې به انشاءاللہ ویل کیږي په سو جبو کې او زیبم نه پریدو انشاءاللہ دا زکویم چې دا سینه چړ کې دی راشي چې عربی ته زکواو چې زیب تنگ شو که څنګه عربی ته واو نو دا خبرې نشته دوکې سړی ماشومانو له ورکې عالمانو له نشي ورکولی سو به دوکې ورکای پوه شوې که نه نو بیا راته په بله ژبه کې مو ووایم چې پې پوه شئ دا شکر دی دغه تاسو نه کوئ خو بعضې ملګري داسې چې لږ خو سختي ورته یي که نه نو سبق باندې پوه شوئ که نه دې ځای پورې حاصل د کلام دار اول پښتو کې به پوه شئ حاصل د کلام دار قرآن نه دی دا تاسو په شرقایت کې ویل چې یو کلام نفسي دی هغه د الله صفت دی او یو کلام څه شی دی لفظي دا څه ویل تاسو مونږ ویلو کنه دا کلام نفسي د الله تعالی صفت دی ازلی ابدی سرمدی دی او دا کلام لفظي په دې کلام نفسي باندې دال دی حادث دی خدا خبره درست نه ده درسته خبره دار چې دلته درې سيزونه دي یو د کلام نفسي عبدالحی یو د کلام لفظي چې دال دی په نفسي یو د تلفظ یو د څه نو نفسي قدیم دا لفظیم قدیم او دا تلفظ ور باندې څه شی دی حادث لفظي بالقران لکه یو مرتبه د مفعول مطلق ضربت ضربا ایو مرتبه د مفعول به وی نو یو دا ضرب دی یو چې په چا واقع کیږي هغه شی دی نو قران هم یو درجه د مصدر ده ایو درجه د مقروء به ده یو د مقروء ده یو درجه رچاره د قراءت ده د مصدر یو درجه د مقروء ده نو هغه مقروء ځان لشي قراءت ځان لشي لم ککړه مقروء سي ځان لشي او قراءت زمنګ د علم کلام والا چې دا خبره کوي توجه را کوا زمنګ د علم کلام والا چې دا خبره کوي چې لفظي حادث دی او نفسي څه دی نو واسطه پنځ د احادیثو او د قران په منځ کې فرق څه شو जब आप लफ्जी को हादिस मानते हैं और मकरूक को आप कदीम मानते हैं नहीं वो नफसी को आप कदीम मानते हैं तो फिर कुरान और हदीस के दरमियान फ़र्क क्या रह गया फिर हदीस वही गैर मतलू क्यों है
और कुरान वही मतलू क्यों है। अहादीस में भी माना मिन जानिबिल्लाह अज़्ज़ा वजल, अल्फाज नबी के होते हैं। कुरान में भी माना अल्लाह की जानिब से और लफ्ज़ जिब्रील के जानिब से हुआ, तो फिर एक को कदीम और दूसरे को हादिस क्यों कहते हैं? एक को मतलू गैर मतलू क्यों कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह दफ़ा बितफ़सील हाज़ा सवाल नक़ूल इन्नल कुरान अल-नफ़्सिय्या क़दीमुन वल-लफ़्ज़िय्या क़दीमुन, यानी मानी कुरान मिन जानिबिल्लाहि अज़्ज़ा वजल व अल्फ़ाज़ु अद्दाल्ला अलल कलाम अन-नफ़्सी अयदन मिनल्लाहि अज़्ज़ा वजल, लेकिन तलफ़्फ़ुज़ी व क़िराअती हुवा फ़िअली, तलफ़्फ़ुज़ी फ़िअली वल क़िराअत फ़िअली। अना हादिस أنت حادث نحن حادثون فكلامنا أيضا حادث، فالقراءة حادث، التلفظ حادث، والمقروء قديم، والمقروء فالألفاظ من الله عز وجل والمعاني أيضا من الله عز وجل، والقراءة هو فعلي والتلفظ هو فعلي وفعلي حادث، لأني حادث ففعلي حادث أيضا. صحيح. فإذا تكلم البخاري بأن القرآن كلام الله غير مخلوق القراءة فعل، كلامه صحيح، لكن قد نقل عنه هذا الكلام بعض تلاميذه فأخطأوا يا فقصدوا الخطأ، وقالوا البخاري والمعتزلة كلهم سواء في مثل هذه الكلمة، ووافق قول البخاري قول المعتزلة، لكن الأمر ليس كذلك في الحقيقة، الحقيقة بين، فهذا هو السبب. وقال محمد بن بشار في مدحه: معنا في كرة الأرض أئمة أربعة في مواضع أربعة، في سمرقند عبد الرحمن الدارمي، الإمام الدارمي إمام في سمرقند، وفي الري أبو زرعة، وفي بخارى محمد بن إسماعيل، وفي نشابورة مسلم بن الحجاج. فالأئمة أربعة في أربعة مواضع، فالأئمة أربعة في 4 مواضع. هذا هو مدح محمد بن بشار، ومحمد بن بشار هو أستاذ للبخاري ولمسلم الحجاج كليهما. انظروا إلى هذا المدح، إذا قال الأستاذ لتلميذه هو إمام، لتلميذه هو علامة، هو إمام، هو محدث، ومثل هذا الأستاذ محمد بن بشار هو أستاذ للبخاري أيضا، فمثل هذا الأستاذ إذا تكلم بكلمة عظيمة لأحد فهذا هو منهج علمه في باب الحديث. بارك الله في مصنفاته ومؤلفاته. فهمتم مفهوم الكلام؟ الحمد لله قد فرغنا من هذا البحث. لا، تلاميذه أبو بكر بن خزيمة، تلاميذه أبو بكر بن خزيمة، أبو عوانة، وهكذا الإمام الترمذي. لكن الترمذي
نقل عن مسلم حديثا واحدا في باب الصوم فقط، حديث واحد. إن شاء الله بعد الأيام أنا أقول لكم هذه النكتة: كيف لا ينقل الترمذي من البخاري والترمذي من المسلم مع أنهما من أساتذهما، لكن لا ينقل من هذين الحديث الأحاديث. يعني نقل مسلم والترمذي من مسلم حديثا واحدا في باب الصوم، في الترمذي حديثا واحدا فقط. فهذه تلاميذه كثير، لكن لا نعدها ولا أحصيها لأنها متعددة متكسرة في أماكن شتى. كتبه كثيرة ذو منفعة كثيرة. الأول المسند الكبير للرجال للرواية، مسند الكبير. الثاني كتاب الأسماء والكنى، كتاب الأسماء والكنى. كتاب الأقران. كتاب أولاد الصحابة الكرام، كتاب أولاد الصحابة. كتاب طبقات التابعين. فهذه كلهم كتبه. كتاب العلل. المسند الكبير للروايات، لرجال الروايات. الثاني كتاب الأسماء والكنى. الثالث كتاب الأقران. الرابع كتاب أولاد الصحابة. الخامس كتاب طبقات التابعين. السادس كتاب العلل. فهذه كلهم كتبه، ولكتبه منفعة كثيرة في أولي الأبصار. كل الأبصار يستفيدون من كتبهم، فهذا هو قدمه في باب التصنيف وفي باب التأليف رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. في التسمية مباحث 5. الأول في شأن ورودها، والثاني في فضائلها، والثالث في الابتداء بالتسمية، والرابع أن التسمية جزءا من الكتاب أم لا. البحث الخامس في تجزية الأجزاء، في تجزية لا يعني في أجزاء التسمية. فها هنا بحوث 5 إن شاء الله. كزملنا ما إيرا كزملوا ما كجون ديوما وكادي كال كملنا شوما نو إن شاء الله العزيز بيا كمريا كني نو تاسو إن شاء الله العزيز ددي فائدة بتاسو بيا ترلا سكوي. تاسو رخوا غټ غټ موبایل شته کنه
ها نو د سینه ما خو که مثال په تور واخو به تاسو ته ملاویږي که نه نو چې تاسو ته ملاوي شي بیا به تاسو عربۍ کې چا درسونه یي شته عربۍ کې چا درسونه داسې راځي په دې موبایل کې وی که نه نو چې تاسو بیا غاورئ نو ډېره زیاته به تاسو ته څه شي فایده. فها هنا بحوث خمسة. الأول بحوث خمسة يعني المباحث خمسة. الأول في شأن ورود التسمية، والثاني في الفضيلة، والثالث يعني البحث الثالث في الابتداء بالتسمية، البحث الرابع في أن التسمية جزء من الكتاب أم لا، والخامس في بيان تجزية الأجزاء يعني في أجزاء التسمية. هذه التسمية مشتملة على أجزاء من باء واسم الله رحمن والرحيم، ففي أجزاء خمسة يقال لها تجزية الأجزاء. نشر فيها لله التوكل بطريق اللف والنشر المرتب، نفصلها ونوضحها بعون الله عز وجل بطريق اللف والنشر المرتب. اللف والنشر المرتب عبارة إذا قدم الأشياء في الإجمال وقدم في التفصيل هكذا يقال لها اللف والنشر المرتب. قدمت في الإجمال شان وروده وشان نزوله. شان ورود هذه التسمية في الحديث إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفصل السورة عن السورة، وقد استشكل عليه الفصل بين السور فنزلت بسم الله الرحمن الرحيم لكي تدل على فصل السورة من سورة أخرى. هذا هو شان وروده فقط. فهمتم مفهوم الكلام؟ تستفيدون؟ فإذا لم تستفد أحد منكم فليستفسر مني في الورقة. البحث الثاني. البحث الثاني فضيلة. فضائلها كثيرة متعددة غير محصورة، فإن كنت لابد من علمها ومن فهمها فعليك بتبليغ المركز. مثل هذه البحوث ما شاء الله هم رؤساؤنا في مثل هذه المسألة. فهمتم مفهوم الكلام؟ الفضيلة الأولى قال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: من كان منكم يجتنب نفسه عن الزبانية يعني عن الملائكة الزبانية فعليه بالتسمية. فعليه بالتسمية. والثاني إن الكفار كانوا يفتتحون بالأشياء باسم اللات والمنات والعزى، فللمسلمين الافتتاح بالله وبالرحمن وبالرحيم. الثالثة القرآن له خلاصة يعني خلاصة القرآن الفاتحة، وخلاصة الفاتحة التسمية. فبالألفاظ للمختصرة التسمية مبدأ ومنشأ للكتاب كله. فهذه هو غاية الفضيلة في مثل هذا الباب. إن لم يكن هي فضيلة فما الفضيلة؟ صحيح؟ تستفيدون؟ تفهمون كلامي؟ البحث الثالث التسمية جزء من الكتاب أم لا؟
ها هنا مسألتان. المسألة الأولى أن التسمية جزء من القرآن أم لا، هي مسألة لا نبحث فيها. الآن أبحث بأن التسمية الواقعة في الكتاب في جامع لمسلم هي جزء من الكتاب أم لا، هي جزء من الكتاب أم لا. ففيه طائفتان، طائفة يقولون إن التسمية جزء، لهم دليلان. الدليل الأول هم يقولون نحن نقيس على الحمد، فالحمد جزء من الكتاب، هكذا ينبغي أن تكون التسمية جزءا من الكتاب. والثاني في الحديث كل أمر ذي بال لم يبدأ باسم الله فهو أقطع، فهو أبتر. الأبتر عبارة عن دم بردة، دم بردة، دم بردة هو جزء من الحيوان، كذا ينبغي أن يكون التسمية أيضا جزءا من الكتاب. مقطوع الجزء، أبتر مقطوع الجزء، فإذا لم يبدأ في الكتاب بالتسمية فالكتاب مقطوع الجزء، علم منه أن التسمية جزء من الكتاب. والآخرون يقولون إن التسمية ليست جزءا من الكتاب، هم يقولون أن نحن نقيس التسمية على التعوذ. التعوذ خارج من الكتاب بالاتفاق، فكذا التسمية أيضا خارجة عن الكتاب. وهذا قياس صحيح بمقابلة الأول. وجهه أن الافتتاح يترتب على التسمية وعلى التعوذ، يعني سمى فشرع، تعوذ فشرع، الشروع على التسمية وعلى التعوذ، فنحن نقيس التسمية على التعوذ. التعوذ خارج بالاتفاق، فكذا التسمية خارج بالاتفاق. دليل جيد واضح بين حجة قوي مضبوط مستحكم. الدليل الثاني، انظروا يجوز التغيير في صيغة الحمد. يقول بعض العلماء الحمد لله، وبعضهم يقول نحمدك يا من شرح صدورنا لتلخيص البيان، وبعضهم الله أحمد على أن تجعلني من علماء العربية كشاف، وبعضهم سبحانه ما أعظم شانه لا يحد. التغيير في صيغة الحمد لا جائزة، لكن في التسمية غير جائز. فعلم منه أن التسمية خارجة والحمد لله داخل. الثالث، إن التسمية تكتب بخارج الخط عن الكتاب، خارج عن الكتاب تكتب، والحمد لله يكتب في داخل الخط، فيعلم منه إن التسمية خارجة والحمد لله. ثلاث دلائل. الرابع، فإن كانت التسمية جزءا من الكتابة ففي قوله الحمد لله
الحمد لله صحيح الحمد هو، لأنه إذا ذكر اللفظ باسم الصريح فيرجع إليه الضمير وليس فيه رجوع الضمير. أوليت هذا موضع من وضع المظهر، موضع المضمر فيعلم. دا ډېر ښایسته بحث دی. یو هغه تسمیه ده چې عامه تسمیه ده شیخه، یو هغه تسمیه ده چې د قرآن ده، یو د کتاب ده. څوک وایي جز ده، څوک وایي نه ده. څوک چې وایي ده نو هغه وایي دا موږ یې قیاس کوو په حمد، هغه جز دی، دا هم جز ده. دویم دلیل ابترو ته ویلی شي چې لکۍ کټي چې بسم الله نه وي، لکۍ خو جز نو بسم الله هم جز ده. څوک چې وایي نه څه شی جز نه ده، نو یو دلیل د ځان دپاره دا وایي چې موږ یې قیاس کوو په تعوض، هغه خارج دا خارج. دویم دلیل دا وایي چې دا دی کې تغییر نم دقه بسم الله الرحمن ماتن دسی وایي، په خلاف د حمد نه چای کې خو تغییر راځي. او درائم دا په خط خارجه لیکل کېږي، خارج عن الكتاب په ځان له خط لیکل کېږي. او سرورمه خبره داره چې الحمدلله کې بیا چې بسم الله دی ویلې بن الحمد هو پکارو کنه، ځکه چې یو شی په اسم صریح ذکر شیرجا د ضمیر کېږي. کته وای دا وضع د مظهر موضع المضمر ده، نو دا چا ویل نه، هغه چام نه دی ویل. او پاتې شستاغه قیاس نو ما زمون قیاس تر قیاس نه غواړم. او پاتې شدم بریدن هغه مسله د برکت پکې کمی، برکات جز نه، برکات کمی. ففي هذا المقام مباحث 5 من شان وروده وفضيلته والابتداء بالتسمية. والثالث جزءا وغير. ففي المباحث 5 تركت بحثين: الأول ابتداء بالتسمية، والثاني تجزية الأجزاء. وصلى الله تبارك وتعالى على خير.